کریم ربا دا کوم قران چې په تفسیر سره ختم شو په ترجمه سره ختم شو کریم ربا ته خالق یو مونږ مخلوق یو کریم ربا دا ستا کلام دی کریم ربا کوتاهی به پکې ډیر راغلی مونږ ستا د کلام حق نشو ادا کولې کریم ربا دا غی راته معافی وکي کریم ربا دا غی راته معافی وکي کریم ربا دا غی راته معافی وکي کریم رب د دې قران په یو یو حرف باندې مونږ ته لس لس نیکی نصیب کی کریم رب دا کوم قران چې ختم شو دې مجلس کې څومره کسان ناست دي ناری نه دي او زنانه دي کریم رب د چا رشتہ دار وفات شوی دي کریم رب د دې قران ثوابونه دا غي قبرونو ته ورسي کریم رب نن په خپل لحدونو کې خوشاله کی کریم رب نن په خپل قبرونو کې خوشاله کی ما ته مې زو قران راولېګو ما ته مې بچی قران راولېګو ما ته می پلار قران راولېګو ما ته می خاون قران راولېګو ما ته می خزه قران راولېګو کریم رب نن ته مونږ نه خوشاله کی په قبرونو کې کریم رب زمونږ سمره رشتہ دار وفات شوی دی کریم رب د دې ثوابونو دغه قبرونو ته ورسي کریم رب د دې قران په برکت سره ته دې رمضان په برکت سره کریم رب سمره بیماران دي ته ته شفای کامله عاجله ور نصیب کی کریم رب ټول بیماران ته شفای کامله ور نصیب کی کریم رب په وطن کې دی او کوم مسافر دی کریم رب چې بیماران دي شفای کامله ورته ور نصیب کی کریم رب د دې قران په برکت سره د دې رمضان په برکت سره کریم رب د چا اولاد نشته ته ورته اولاد ور نصیب کی کریم رب د چا نارینه اولاد نشته ته ورته او نارینه اولاد ور نصیب کی کریم رب د چا اولاد شته خو د مور او پلار نافرمان دی کریم رب د دې قران په برکت سره د دې میاش په برکت سره د مور او پلار تابعداري جوړ کړي کریم رب د مور او پلار د ملا مضبوطیای جوړ کړي کریم رب د مور او پلار د سترګو یخواله وګرځي کریم رب د دې قران په برکت سره د دې میاش په برکت سره څومره قرضدار دي کریم رب ته د قرضونو نه خلاص کړي کریم رب ته د قرضونو نه خلاص کړي کریم رب د خپل دره ولا پریوان حلال روزي ورکړي کریم رب د چا خپل کورونه نشتا تور تخپل کورونه ور نصیب کا کریم رب د فردی غغ نه اخلاص کا کریم رب د فردی غغ نه اخلاص کا کریم رب زمون د علم قبول کا کریم رب زمون د علم قبول کا کریم رب زمون د علم قبول کا کریم رب آی علماء او کوم مگر زو کریم رب د کوم تشبیه چې تا د خرو سره ور کړی دا کریم رب زمون د علم قبول کا کریم رب زمون د علم قبول کا کریم رب د دنیا د وجنه مونږ د خپل علم نه مشو کا وکریم رب کریم رب سمره عالمان دي سمره طالبان دي کریم رب حلال روزي فریوان روزي ور لډيره ورکه کریم رب د دنیا د پاره مونږ د خپل علم نه مشو کا وکریم رب کریم رب ترا له روزي د اغه طرف نه راکه چې زمون په ګومان هم نه وي کریم رب تمام علما او نه د علم کار واخلا کریم رب د خپل رزق دروازې په کولاو کا کریم رب اسی نه چې د دنیا د پاره د علم نه وشو کیږي کریم رب مونږ د قران نه مشو کا کریم رب مونږ د علم نه مشو کا کریم رب حلال روزی را تفریوان نصیب کا کریم رب مونږ علما طلبه چاته محتاجه کوم ها کریم رب چاته محتاجه مکا کریم رب ټول مسلمانان چاته محتاجه مکا کریم رب تمام مسلمانان چاته محتاجه مکا کریم رب سومره مسافر دی کریم رب په ډکو منګول خپل کورونو تراوله کریم رب خپل مور او پلار لای راوله کریم رب خپل بچو لای راوله کریم رب سومره مسافر دی د هر قسم شرور نه حفاظت وکا کریم رب نه وطن لري نه کور لري نه پلار لري نه مور لري کریم رب ډیر بی اسری دی ته خپل رحم وکا کریم رب مسافر خپل رحم وکا کریم رب سومره مجاهدین دی کریم رب سومره مسلمانان دی ظلمونه پکېږي کریم رب ته د کافرو د ظلم نه خلاص کړه کریم رب ته د کافرو د ظلم نه خلاص کا کریم رب ته امداد وکا کریم رب ته امداد وکا کریم رب زمون په دې ملک باندې رحم وکا کریم رب داسې حکمرانان راکه چې د دې عوامو غم ورسره وي کریم رب د دې خلکو غم ورسره وي کریم رب چې په خله باندې پتروړي وړو پسې منډي وي کریم رب د سرتورو زنانه او عزتونه محفوظ نه دي کریم رب دې غریبۍ کریم رب د کندو عزتونه واغستل زمون د خويندو مندو سرونه سر تور کړو پتروړو وړو پسې کریم رب داسې حکمرانان را لراکه چې د دې خلکو غم وخوري کریم رب د دې خلکو غم وخوري نیکمر صالحان حکمرانان راکه کریم رب سمره مسافرو یا دلته موجود خلک دي ډیرو خلکو د دعا درخواست کړي دي
لفظن لفظن نم نم د یو تن نشم اغسته کریم رب د ټول چ سحاجات تی ور ل پورا کا کریم رب سومره مسلمانان په سومره مشکلاتو کې دی کریم رب تی مشکلات ختم کا کریم رب تی مشکلات ختم کا کریم رب په دې زړونو کې سدي ماته فتنه نشته کریم رب دې مجمع کې سومره ناری نه دی سومره زنانه دی زړه کې څه سدي کریم رب زه خو ته پینم خبر کریم ماته فتنه نشته خو ته خو فتنه ده کریم رب کریم رب تی په دې زړونو باندې خبرې په دې زړونو کې چې دا چا سومره حاجات دی کریم رب تی ولا ورکا کریم رب تی ورلا ورکا دی بندو لپاپو کې چې صح حاجات دی کریم رب تی ورلا ورکا کریم رب تی ورلا ورکا کریم رب تی ورلا ورکا الله تی نه راکای مونږ چرته لاړ شو الله ته مو لاسونه تش واپس کړئ مونږ ته بل در نه دی معلوم کریم رب مونږ ستا در ته به راځو کریم رب کو ته مونږ شړي مونږ به بیا هم راځو کریم رب کو ته مونږ شړي مونږ به بیا هم راځو کریم رب دا ګناهونه راله په نیکو باندې بدل کا کریم رب ګناهونه راله په نیکو باندې بدل کا کریم رب خپه استاد کلام نه جدا کیږو کریم رب مونږ ته جدا مکا کریم رب مونږ ته جدا مکا کریم رب څنګه چې زمونږ دا جمعه دا محلا په دې روزه کې آباد او کریم رب دا جمعه په هم ورځو کې داسې آباد وساته کریم رب دا جمعه په داسې ورځو کې آباد وساته کریم رب دې جمعه له چا ځای ورکړي کریم رب ته ته قبول کا کریم رب ته د اخرت ذخیره وګرځوا کریم رب سومره خلق پکې را سره تعاون کوي کریم رب په دې جمعه کې موږ سره سور خلق امداد کوي کریم رب ته ور له اخرت کې بدلی ورکا کریم رب ته ور له اخرت کې بدلی ورکا کریم رب موږ سره سومره خلق امداد کوي د مدرسو کې زمونږ مدرسه دا هغه د نوې تعمیر شروع کیدو ولې ان شاء الله دروجینه به پیورستو شروع کو کریم رب زمونږ سره په دې مدرسو کې په دې جماعتونو کې چې سومره امداد کوي سومره خلق کریم رب ته په خپل د غیب خزانه رافرانه زه کریم رب د حلال روزي خزانه په رافرانه زه کریم رب په اولاد کې په کور کې سومره مشکلات دي کریم رب ته حفاظت وکا کریم رب ته حفاظت وکا کریم رب سومره معاونین دي زمونږ سره امداد کوونکې دي مدرسو لا جماعتونو لا کریم رب ته تقبل کا کریم رب ته تقبل کا ډیر خلک را سره داسې تعاون کوي چې امداد را سره کوي چې نوم هم ناراضي لیدلی موم نه دي پیژنوم نه کریم رب ته خو پیژنې کنه نو ته ولا بدلی ورکا کریم رب مونږ ته نه دي معلوم نو کریم رب تاته خو معلوم دي ته ورلا بدلی ورکا کریم رب ته ورلا بدلی ورکا کریم رب د عذاب قبر نه مو وساته کریم رب د عذاب قبر نه مو وساته کریم رب د زنکدن د سختونه مو وساته کریم رب د زنکدن د سختونه مو وساته کریم رب په میدان محشر کې د مخ د توروالی نه مو وساته کریم رب د نبی علیه الصلاۃ والسلام په مخ کې د رسوایۍ نه مو وساته کریم رب چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مخ له نشو ورتلې کریم رب دغه ورځ نه مو وساته کریم رب زمونږ په اعمالو باندې نبی علیه السلام خوشاله کا کریم رب په میدان محشر کې په مونږ باندې فخر وکړي داسې اعمال رانه وکا کریم رب د میدان محشر د رسوایۍ نه مو وساته کریم رب د جهنم د داخلي نه خو وساته کریم رب د جهنم د لیدو نه خو وساته کریم رب د جنت کمی وادي چې درا سره کړي هغه را ل راکا کریم رب هغه را ل راکا کریم رب خطا کار یو ګناګار یو سیاکار یو ډیر کمزوري یو ستا کلام ته د ناست نه یو کریم رب ته مو حفاظت وکا کریم رب ته راته معافي وکا کریم رب ته مو راته معافي وکا کریم رب دا ګناونه راته معاف کا دا ګناونه راته معاف کا کریم رب دا ګناونه را ل پنی کو باندې بدل کا دا کمی روجي مو چنیولی کریم رب ډیر ماته ګډی روجي بوي کریم رب ته ډیر لوی ذاتي قبول رانه کا کریم رب دا کمی تراوی خو چکړي کم د شپې بندګي او عبادت مو کړی دی کریم رب کمزوري یو ډیر مات ګډ بوي کریم رب ته ډیر لوی ته ډیر لوی دارانه قبول کا کریم رب دارانه قبول کا کریم رب دارانه قبول کا وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و علی آله و صحبه اجمعین یو مریض دی داغي د پاره خصوصي دعا وکي چې الله تبارک وتعالى ورته صحت کامله ور نصیب کی الله دې ورته روغ جوړ صحت ورکي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين برحمتك يا ارحم الراحمين.